که یو شار یا یو ځای ته دوه لارې ورتلې، یوه یې د درو ورځو د مزله مسافه وه او بله لارې د دوو ورځو د مزله مسافه وه، و دغه شار ته د ورتګ حکم څنګه دی؟ جواب: مسافر چې د هرې لارې څخه ورغلی د هغې لارې حکم پر جاری کیږي. که د درو ورځو د مزله د لارې څخه ورغلی مسافر دی، لمونځ به سفر یا نه کوي، او که د دوو ورځو د مزله د لارې څخه ورغلی مقیم دی، خپل منځونه به پوره کوي. پوښتنه: که یو مقیم سړی په مسافر امام پسې په دوهم رکعات کې اقتدا وکړه او په لمانځه کې ورسره شریک سو، هغه پاتې لمونځ به څنګه ادا کوي؟ جواب: یو رکعات خو د مسافر امام سره کوي، چې په حقیقت کې دغه رکعات د مقتدي دپاره د ده د لمانځه دوهم رکعات دی، او پاتې درې رکعاته به پس له سلامه څخه د مسافر امام په داسې ډول سره کوي. په اول رکعات کې چې په حقیقت کې د مقتدي دپاره درېیم رکعات دی، قراءت به نه وایي، فقط د قراءت ویلو پر اندازه دې پټه خوله ودرېږي، بیا دې رکوع او سجده وکړي، ولاړ دې سي او په دوهم رکعات یې شروع وکړي، چې په حقیقت کې دغه دوهم رکعات د ده دپاره څلورم رکعات دی. په دې رکعات کې دې هم قراءت نه وایي، د قراءت ویلو پر اندازه دې پټه خوله ودرېږي، بیا دې رکوع او سجده وکړي او کښېږدي، پس له التحیات ویلو دې و درېیم رکعات ته ولاړ سي، چې دغه درېیم رکعات په حقیقت کې د ده دپاره هغه اول فوت سوی رکعات دی، او په دغه رکعات کې به سبحانک اللهم اعوذ بالله بسم الله الحمد لله او سورت ټوله ووایي. پس له رکوع او سجدې څخه به کښېني، التحیات درود او دعا به ووایي، سلام به وګرځوي. دا ځکه چې په دغه آخري رکعات کې دی مسبوق دی، او په هغه دوو رکعتو کې لکه لاحق داسې و. پوښتنه: که مقیم مقتدی په مسافر امام پسې په ناسته کې اقتدا وکړي، امام خو په دغه ناسته کې سلام ګرځوي، نو دغه مقیم مقتدی به پاتې لمونځ څنګه ادا کوي؟ جواب: په اولو دوو رکعتو کې به قراءت یعنی الحمدلله او سورت نه وایي، ځکه په دغه اولو رکعتو کې مقیم د مقتدي په حکم کې دی او د لاحق په مثل سره دی، او په دوو آخري رکعتو کې به قراءت یعنی الحمدلله او سورت وایي، ځکه چې په هغو دوو رکعتو کې مسبوق دی، یعنی هغه دوه رکعات ځینې تیر سوي دي. رونو مسبوق او لاحق به ان شاء الله تعالی د امامت په بحث کې په تفصیل سره دروښول سي، او د مسافر امام د پاره دا مستحب او ښه کار دی چې د مخه تر لمانځه یا وروسته تر لمانځه و مقتدیانو ته ووایي چې زه مسافر یم او تاسو خپل لمونځ پوره کړئ. اوس به د مسافر د تیمامه مسائل او احکام درته بیان کړم. اوله مسأله: که یو چا د اوبو د نیستیوالي په خاطر تیمم ووهه او بیا په سرویس یا ریلګاډۍ کې سپور سو، په لار کې یې څو واره د اوبو ولې ولیدې، هغه تیمم یې نه ماتیږي، ځکه چې دی د دغه اوبو پر استعمالولو قدرت نه لري. دوهمه مسأله: یو مسافر چې تیمم یې وهلی دی په سرویس یا ریلګاډۍ کې سپور دی، دغه ریلګاډۍ په خپل سټیشن یا استادګاه کې ودرېدل او په دغه ځای کې اوبه موجودې وې، د ده تیمم مات دی، خو ده دالته اودس نه کوي تازه، او بیا په ریلګاډۍ کې سپور سو، او په ریلګاډۍ کې د اودس تازه کولو دپاره اوبه نسته، دوهم وار به بیا تیمم وهي، ځکه هغه اول تیمم یې د اوبو په وجود سره مات سو. درېیمه مسأله: که یو مسافر د اوداسه د پاره اوبه ورسره اخیستې وې او دغه د اوبو لوښی یې تر چوکۍ لاندې ایښی و، وخت د لمانځه راغلی، د ده دغه اوبه هیرې وې، تیمم یې ووهه او لمونځ یې ادا کړ، پس له لمانځه څخه یې دغه اوبه ور په یاد سوې، پر ده د دغه لمانځه راګرځول نسته، که څه هم د لمانځه وخت پاتې وي،
او کې دغه د اوبولوشي سربیر پر چوکي وخپل مخته اشي وو او هیر یسو پته یمامل منز ادا کی باید برته او دستا زکی او المنز را وګرځوي. څلرمه مسأله، که په یو لوښي کې د یوه اوداسه د تازه کولو پر اندازه اوبه موجود وي خو د ده دا خیال وو چې په دغه لوښي کې اوبه نسته، مثلا دبا یا اودام وو، د ده دا خیال وو چې خالي دی، تیمم یې ووهه او لمونځ یې ادا کړي، او وروسته دا ور معلومه سوه چې په دغه لوښي کې دونه اوبه سته چې اودس به تازه کیږي. پر ده دا لازمه ده چې اودس به تازه کوي او دوهم وار به بیا لمونځ ادا کوي، حتی که د دغه لمانځه وخت هم نوی پاته قضا به راوړي. پنځمه مسأله، یو مسافر په ریل ګاډۍ کې سپور دی او غالبه ګمان یې دا دی چې په راتلونکي استیشن یا استادګاه کې د اوداسه دپاره اوبه پیدا کیږي او د لمانځه وخت هم دونه پاته دی چې دی هلته رسېدلی سي. پر دغه سربیره یې تیمم ووهه او لمونځ یې ادا کوي. دا کار ورته جایز او روا دی، مگر د ده دپاره ښه او بهتر کار دا دی چې انتظار وکړي تر څو چې اوبو ته ورسیږي. شپږمه مسأله، که یو چاته په سفر کې د اوداسه دپاره مفتې اوبه نور پیدا کېدلې بلکې اوبه په قیمت خرڅېدلې، اوس دې نو وګوري که اوبه په هغه خپل معروف او مناسب قیمت وې او ده هم د دغه اوبو د رانیولو دپاره پیسې درلودې، اوبه دې رانیسي او اودس دې په تازه کړي. او که چیرې اوبه تر خپل معروف قیمت ګرانې وې او یا ده د اوبو د رانیولو دپاره پیسې نه درلودې، نو تیمم ورته روا دی. اوومه مسأله، هغه اوبه چې د ریل ګاډۍ تیارو یا سرویسانو په تشنابو کې موجودې دي پاکې دي، په هغو سره غسل یا اودس روا دی. اتمه مسأله، یو مسافر که پر دې بیرېدی که زه د اوبو په راوړلو پسې ولاړ سم شاید زما سامان ورک او غلا سي او بل داسې څوک هم نه و چې په مزدوري اوبه ورته راوړي، نو تیمم ورته روا دی. نهمه مسأله، پر هغه ګرز او دوړو چې د ریل ګاډۍ یا سرویس پر چوکیو لوېدلی وي تیمم روا دی. لسمه مسأله، کم وخت چې ریل ګاډۍ په تګ او حرکت کې وي لمونځ پکښې روا دی، خو ښه خبره دا ده او حتی الوسع باید کوشش هم وسي کم وخت چې ریل ګاډۍ په اسټېشن کې ودرېده راکښته دې سي او په اطمینان سره دې لمونځ ادا کړي. یولسمه مسأله، په ریل ګاډۍ کې بې له عذره په ناستې سره لمونځ نه دی روا. دولسمه مسأله، په ریل ګاډۍ کې که په حرکت او تګ کې وي که ولاړه وي په لمانځه کې و قبلې ته مخ کول حتمي او ضروري دي. وروڼو، څرنګه چې د سفر او د سفر د لمانځه احکامو بیان کړه، نو ښه خبره دا ده چې د تیارې، ریل ګاډۍ او سرویس د ټکټ اخیستلو، بار یا سامان وړلو په باره کې هم یو څه احکام بیان سي. اوله مسأله، هر اندازه سامان چې بې له کرایې د شرکت د طرفه معلوم کړه سوی وي تر هغه اندازې زیات سامان بې له کرایې وړل حرام دي، او د دې دپاره چې زما د سامان وزن کم نیویشتکه رشوت ورکول هم حرام دي. دوهمه مسأله، که یو ترانسپورټ په ظلم سره یا ستاسې د مجبوریت په خاطر زیاته کرایه درڅخه واخیستل، شرعا تا ته دا اجازه سته چې د هغه ظلم پر اندازه بار او سامان بې له کرایې پکښې یوسې، دا دپاره د دې چې هغه خپل حق واخلي، په دې شرط چې دا معامله دې د هغه شرکت سره وي چې ظلم یې درسره کړی دی. درېمه مسأله، که په پخوا کې په یو سرویس یا ریل ګاډۍ کې بې له ټکټ اخیستلو یا بې له کرایې ورکولو تللی یې یا دې تر هغه معینې اندازې زیات بار پکښې وړی وي او اوس غواړې چې خپلې غاړې خلاصې کړې او حق و حقدار ته ورسوې، نو د هغه جبیره داسې کېدلی سي چې د هغه شرکت څخه د هغه د حق پر اندازه ټکټ رانیسه او کار مه ځینې اخله. څلرمه مسأله، که د ریل ګاډۍ یا د سرویسانو د شرکت کارکوونکي ستا سره د دوستي یا اشنایي د درلو